وایي چې سلطان محمود غزنوي خپل ورور بهلول ته وویل چې ولاړ شه د قصابانو د ترازو تیږې چې غوښې پرې تللې وګوره، که د چا ډبره کمه وه له ځانه سره یې راوله چې سزا ورکړو. بهلول ومنله، بازار ته روان شو. د اول قصاب تیږې چې وکتله ډېره کمه وه. له قصاب یې پوښتنه وکړه ژوند دې څنګه تېرېږي؟ قصاب وویل نن وي که سبا وي خلک به واوري چې چاړه به مې په سینه ننه ایستی وي، له ژوند همدومره په تنګ یم. بهلول ترې روان شو. دویم قصاب کاڼی چې وکت د هغه هم تر خپل اندازې یو څه کم وه. بهلول پوښتنه ترې وکړه ژوند څنګه تېرېږي؟ قصاب په ژړا شو، ویل یې کاش خدای پاک بیخي نه وای پیدا کړی، ډېر خراب سړی، نارام او بې عزته ژوند مې دی. بهلول ترې روان شو. د دریم قصاب تیږه یې وکتله، وزن یې پوره و. له قصاب یې وپوښتل ژوند دې څنګه تېرېږي؟ قصاب وویل شکر الحمدلله، ډېر ښه ژوند مې ده، تر ډېرو خلکو مې اولادونه، ښځه، کور، مال او ملک ښه ده، ډېر خوشحاله یم. بهلول ترې روان شو. کله چې سلطان محمود ته ورسېد، سلطان پوښتنه ترې وکړه د قصابانو تیږې څنګه وې؟ بهلول وویل د یو څو قصابانو تیږې کمې وې. سلطان وویل نو ولې دې رانوستل چې سزا مې ورکړی وای؟ بهلول وویل خدای جل جلاله سزا ورکوله، د چا چې تیږې کمې وې ښه ورځ یې نه درلوده. نن ورځ چې د مسلمانانو حالات په دنیا کې سم نه دی، همدې ته ورته داستانونه لري. اکثریت خلک مو په دنیوي ژوند کې صادق، رښتینی او صفا زړونه نه لري.